خیال زما ساقي هدی زړه مې لږ باغي هدی دا سړی د ګران په ما دا سړی بیهي هدی خوښ مې بازاري نوي حسن قدرتي هدی تعالی حقیقی هدی مال مجازي هدی د ښکلو په سینو کې بې غرضه زړونه ګوري د ښکلو په سینو کې بې غرضه زړونه ګوري صابر بلا وهلی دی په ورکو پسې ګرځي سلامونه او نیکې هیلې احترامات مې ومنئ قدرمندو کتونکو ستاسو ادبي ملګری صالح نادان یم په دغه هیله یم چې روغ جوړ به او د صحت په جامه به قدرمندو کتونکو د صوابۍ سیمې غیار حسین ډاګۍ ته راغلی یم او دلته را سره ډېر ښه شاعران او ډېر ښه لیکوالان او زلمي شاعران را سره میلمانه دي ما په جلال آباد افغانستان کې یو ویډیو کړې وه چې ګڼ شاعران را سره په خپرونه کې میلمانه نو ډېرو ملګرو هغه خوښه کړې او ویل بار بار یې ویلو چې دغه شان مرکې مونږ ته راوړه نو هغه شان هڅه هغه کوشش مې یو ځل بیا کړی دی او دغه درې ملګري را سره میلمانه د دې نه به خوندور شعرونه اورو نو د ټول ناول عمر ننګیال صاحب ته هرکلی وایم ستړي مشي وایم او بیا ورسره زموږ دغه کتونکو سره خوندور شعرونه هم شریک ډېره زیاته مننه کوم ستاسو چې دومره د هغه پېښور نه رالی اول خو درته ثوابۍ ته او بیا یې روسین ته په راتګ په خیرالې وایم او یو څلوریزه به راته ووایم بیا به راته یو غزل ووایم چې زه دهشتګرد نه یم خو ستا نظر غلط دی خپله زه دهشتګرد نه یم خو ستا نظر غلط دی خپله زه یو پښتون ستا په نظر باندې بدنام اوسېږم زه داسې امن ته د لرې نه سلام کومه زه داسې امن ته د لرې نه سلام کومه چې په آزاد ملک په شانتې د غلام اوسېږم مننه او غزل به درته ووایم چې زه په خپل مرګ باندې تلوار کړم ژونده زه په خپل مرګ باندې تلوار کړم ژونده قسم دې هسې دې ایثار کړم ژونده او نه د چاوم او نه چاو پیژندم نه د چاوم او نه چاو پیژندم نه دې په دار کړم نه کلار کړم ژونده مننه او زه په هر ځای کې نادیده شانتي یم زه په هر ځای کې نادیده شانتي یم نه دې د کلي نه د ښار کړم ژونده او مطلب مې دا دی د یوې نه شومه مطلب مې دا دی د یوې نه شومه نه دې زاهد نه دې میخوار کړم ژونده مننه او ننګیاله اوس به نور ایثار نه شمه ننګیاله اوس به نور ایثار نه شمه تا چې زه پوهه په کردار کړم ژونده او د یو څو شعرونه دي چې ته کمکل یې چې سوله د مخلوق جوړوي ته کمکل یې چې سوله د مخلوق جوړوي د زړه خبرو له به زړه سره تعلق جوړوي او مننه پښتانه دومره سپک خو نه دي چې پیچل زده کوي پښتانه دومره سپک خو نه دي چې پیچل زده کوي څوک دهشتګرد جوړوي څوک راله مشکوک جوړوي مننه او ریباره ټول عمر د ځان له ښه چپې وهلې اسامه د ډالې ریباره ټول عمر د ځان له ښه چپې وهلې اوس ګورې هسې یو خبرې له سلوک جوړوي مننه او یو شعر د مزاح دپاره چې دا بعضې په خبره باندې زر پوهېږي ناصره دا بعضې په خبره باندې زر پوهېږي دې بعضو له به ښه کابلي سوک جوړوي واه دې بعضو له به ښه کابلي سوک جوړوي ډېر ښه قدرمنو دا ورا سره عمر ننګیال صاحب چې خوندور شعرونه مو ترېنه واورېدل راځم بل ملګري ته ښاغلی ډېر ګران اسامه شیر افتاب صاحب نه به څه خوندور شعرونه اورو او هرکلی م ورته وایم مننه ستړی مه شئ ندان صاحب غزل دی چې یو څو ساګانې در بهم دیواله یو څو ساګانې در بهم دیواله د ژوند کیسه درته کوم دیواله ته راغورځېږې چې دیدن مې وړیا چې دیدن مې وړیا وي زه به دې بیا هیجوم دیواله مننه او په یو انسان باندې مې وس نه رسي زړه سپکومه تا رټم دیواله مننه او نور که یو ځای یو نو کیسه روانېږي نور که یو ځای یو نو کیسه روانېږي نور دې په منځ کې ودروم دیواله مننه او زمانه تاو شه چې راتلی نشي بیا افتاب د ځان خوا نه شړم دیواله مننه
بل غزل دی چې ړنګې زندګۍ ځان سره ړنګ کړمه جناب ړنګې زندګۍ ځان سره ړنګ کړمه جناب خوارې غریبې ځان سره ړنګ کړمه جناب مننه او سمې حافظه د مخکې ړنګه وه جناب سمې حافظه د مخکې ړنګه وه جناب سدي شاعرۍ ځان سره ړنګ کړمه جناب مننه سمې حافظه د مخکې ړنګه وه جناب سدي شاعرۍ ځان سره ړنګ کړمه جناب څه وایس خراب کړم څه ملا په مسلو څه وایس خراب کړم څه ملا په مسلو څه دي موسیقۍ ځان سره ړنګ کړمه جناب مننه او خدای رانه هېر که هغه لوی ژوندون خراب خدای رانه هېر که هغه لوی ژوندون خراب او جی امیرې ځان سره ړنګ کړمه جناب مننه او مین یم ستا هر حکم منمه ښه هم بد مین یم ستا هر حکم منمه ښه هم بد بس دی غلامې ځان سره ړنګ کړمه جناب مننه ډېر زبردست ډېر خوندور شعرونه مو را سره شعر کړ اسامه شیر آفتاب صاحب مننه مو کوم بل ملګري له ورځمه قدرمندو کتونکو ناصر اکاش صاحب چې د هغوی نه هم څه خوندور شعرونه ریکارډ کړو زه خو یو غزل ویم ستاسو ډېره مننه د ځان خبرې ځان ته کومه خاندم د ځان خبرې ځان ته کومه خاندم د چا د پاره ځان سپکومه خاندم څوک هجوم خپل نیلي ته یاره څوک هجوم خپل نیلي ته یاره د چا د پاره ځان غورځومه خاندم د هر یو لفظ جواب لرمه بیا هم د هر یو لفظ جواب لرمه بیا هم ځان شرمومه ځان پړکومه خاندم او زه ښه قایل یم ښه خبر یم بیا هم زه ښه قایل یم ښه خبر یم بیا هم په غلو سترګو ځان سوځومه خاندم او چې ما کاش له دې په ژوند تباه کو چې ما کاش له دې په ژوند تباه کو هغه وعدې ځان ته یادومه خاندم او بل غزل به ووایم په زړګي زما مالکه یو جینۍ ده په زړګي زما مالکه یو جینۍ ده ما ته خوره د اسمان یا ښاپېری ده او تور پړوني کې سپین مخ داسې ښکاري تور پړوني کې سپین مخ داسې ښکاري ته به وایې که وریځو کې سپومی ده او په خپل لاس یې د زما نامه لیکلی بهانې سره په خپل لاس یې د زما نامه لیکلی لیونی ده لیونی ده لیونی ده زه په خپل جانان د سره تیر مین یم زه په خپل جانان د سره تیر مین یم دا وینا مې لومبنی هم اخرې ده راشه ورکه اخري دیده ناکاشله راشه ورکه اخري دیده ناکاشله اوښکې څاڅي یې سلګۍ پسې سلګۍ ډېره مننه شعرونه ترنم کې را سره شریک ده ترنم خو به بیا هم کوشش وکړه تاسو چې لومبی ځل دی خو بیا هم زه بس اسامه آفتاب غزل دی چې تاسو به را سره پکې لږ موږ در سره وایو دا خیال زما ساقي هدی زړه مې لږ باغي هدی دا سړی د ګران په ما دا سړی بیهي هدی خوښ مې بازاري نوي حسن قدرتي هدی تاله حقیقي هدی مال مجازي هدی تا سره حقیقي زړه تا پلا چیزي هدی ذهن پرهیزګار زړه مې شرابي هدی دا شعر د تاسو ډالۍ وي چې ملک چې سه بهر یو وي کام افغاني هدی تاله د ژوندې افتاب ستا په سر کمري هدی خیال زما ساقي هدی زړه مې لږ باغي هدی دا سړی د ګران په ما دا سړی بیهي هدی ډېره مننه ډېر زبردست ډېر خوند یې وکړو ډېر ښایسته ترنم مو وکړو مننه کوم د درې واړو خوشحاله اوسئ چې دغه خپرونه کې م را سره ناستی وکړه کور مودان قدرمندو کتونکو تاسو دغه شاعران لیکوالان واورېدل تر راروانې خپرونې پورې ما صالح نادان او کیمرامین عمیر له ورکړې اجازت د لوی الله په امان